جونی نوی پنران و وطن نجوریگی چی جونی نوی پنران و وطن نجوریگی پا دی غدسر و علکان و وطن نجوریگی پنران وطن نه جوړیږي پدی غټ سرو الکان وطن نه جوړیږي او نور لخولې واسکټ صدر سره دفتر تزما نور لخولې واسکټ صدر سره دفتر تزما په دریشه اونۍ تیان وطن نه جوړیږي د پاکستان مسلمانای نامو دې خدای وساتي د پاکستان مسلمانای نامو دې خدای وساتي د هندستان په ډاکټرانو وطن نه جوړیږي او اروپا مشتي سکشویان کابل تمرا غواړي اروپا مشتي سکشویان کابل تمرا غواړي د امریکا په ماسترانو وطن نه جوړیږي خبر اعلان د زناورو صفتونه کوي او د دربار په لیکوالانو وطن نه جوړیږي د چاپلوسانو شاعرانو دی بیړه غرقه شي پته لگانو د اوسانو وطن نه جوړیږي شاعرانو دی پیڑا غر کشی پتا لگانو تا اوسانو وطن نجوڑی گی سرا تا دمرا جماعتونو خلق نسمی گی سرا تا دمرا جماعتونو خلق نسمی گی سرا تا دمرا ملیانو وطن نجوڑی گی ماتونو خلق نه سمیږي سرا د دومره ملایانو وطن نه جوړیږي زمونږ مشران لکه د سپیو غوندو جنګونه کوي زمونږ مشران لکه د سپیو غوندو جنګونه کوي ځکه زمونږ د ماشومانو وطن نه جوړیږي زمونږ مشران لکه د سپیو غوندو جنګونه کوي ځکه زمن د ماشومان وطن نه جوړیږي او جواب خدای پاک چې پخپل مې ربان نشي جواب ستا په دواګان وطن نه جوړیږي ملا لوپر شو ملا لوپر شو شراب نوش کړه حلوای پریخ و کباب نوش کی ملا لوپر شو شراب نوش کو حلوای پریخ و کباب نوش کو پسلورم خز مین شو دنائی وکڑا سواب نوش کو ما په ویل کې ورته لاهو کو جنې راجب کو ګلاب نوش کو مبارزه کې تکړه سړی دې ذهن جوړ کو کتاب نوش کو واه سبې رحما لوبه کولا چې اوریدلو جواب نوش کو ارز کوا مگر سستی مکوا ارز کوا مگر سستی مکوا د مینی کار کې ناراستی مکوا او لطف بیدزان سر فکر کوا را خبر سمدستی مکوا
په سترګو باندې پام ساته لکه طالب تروریستي مه کوه له شاعرانو سره کینه خیر دی خو د صوفي سړي دوستي مه کوه خیر دی خو د صوفي سړي دوستي مه کوه او پلار ورته مه وژنه چې نه ځورېږي بیا د یتیم سرپرستي مه کوه پلار ورته مه وژنه چې نه ځورېږي بیا د یتیم سرپرستي مه کوه او خلک په دین باندې وطن ورانوي فکرونه سره سوسیالیستي مه کوه بوتل لا دې خوا که ګیلاس راواخله هسې په ما باندې مستي مه کوه اوسل پرس وسا خو داسې هم نه ځوابه دا بت پرستي مه کوه بلویم ته بس دایشتے ترورستے القاعده دے پاکستان دایشتے ترورستے القاعده دے پاکستان دو ټولو جہادیانو کو پیدا دے پاکستان لاہور دے تو پنجاب دے کریون ک کراچی دا لاہور دے که پنجاب دے که ریون که کراچی دا تو پوچھو نظریو بانے گندہ دے پاکستان او من پلو کی اختیو یو بل وجنو نپویگو تو پوہشو مواسی پا گندہ دے پاکستان اندوانو تا سجدی کبی چی زور ور باندی راشی پسیم وکی دو زو انگریز بنده ده پاکستان سادا پادا عوامی ورپسی دی غلویا سادا پادا عوامی ورپسی دی غلویا میولی ملیانو پچنده ده پاکستان سادا پادا عوامی ورپسی دی غلویا میولی ملیانو پچند دے پاکستان او زوابا ستا شیرونو کی دسپی بچے رکیب دے ستا دا مخالفو سرندہ دے پاکستان